چه دادی یو دو مسلمانانو چې خپل منځ کې رشتہ دارمو او دا غوی په منځ کې یو غلط فهمی راغلی وا او الحمدلله هغه چې کوم دی د دې علاقې د مشرانو او د دې دوړو فارقو د خنیتونو د وجنه الله پاک هغه خیر ته نور رسوله دا د الله پاک یو ډیر لوی احسان دی خو زه خبرې ډیرې کول نه غواړم زه درته یو مطلبي خبره کوم چې نبی علیه الصلوۃ والسلام کله معراج ته ولاړ دی نو د نبی علیه الصلوۃ والسلام علما ناست دي او د الله پاک په منځ کې درې سوه رازه شوي یو راز سل راز ورته وویل نبی علیه الصلوۃ والسلام ته الله پاک وفرمایه چې دا سل رازه دې امت ته ووایا او سل راز ورته وویل چې که دا دې امت ته وې او که نه وې دا ستا خوښه ده او سل راز ورته وویل چې دا به ورته نه وې بهرحال سردار کونین یو ورځ بی بی عائشې ته وفرمایه چې بی بی عائشې نن ته زما نه څه تپوس او څه سوال کې نو ته زما نه هغه وکړه بی بی عائشې ورته وفرمایه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم که ستا اجازه تي نو زه به مې د بابا جان نه تپوس وکړم دې خبرې باره کې حضور سلام له اجازت ورکو او بی بی عائشه په منډه منډه باندې لاړه له ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې ما ته خو سردار کونین داسې خبره وکړله څه تپوس ته وکړم نو ویلې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې بی بی عائشه دا تپوس ته نه وکړه چې الله پاک د ټولو نه زیات په کومه خبره خوشحالیږي خو چې بیا د نبی علیه الصلوۃ والسلام کوم جواب درکړي نو ګوره بیا به مال راضي ما ته باغه وي چې ما ته یې ده ویلې بی بی عائشه الله رضی الله تعالی عنها او د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه او مغه سال سن چې ته والد سی ویلو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه نو هغه تاسو ته ته وکړه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک د ټول نه زیات په کومه خبره خوشحالیږي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وفرمایل چې بی بی عائشې الله پاک چې د ټولو نه زیات په کومه خبره خوشحالیږي کاغذ صدقی یو مطلب دا چې ډیر نیک اعمال دي نو د ټولو نه زیات چې خوشحالیږي نو هغه په دې خبره خوشحالیږي چې چا د دو مسلمانانو رونو زړونه یو کړل چا د دو مسلمانانو کور یو کړ د ټولو نه زیات چې کومه دی الله پاک په دې خبره خوشحالیږي چونکه بی بی عائشې رضی الله تعالی عنها ته خو پلار ویلو چې مال برازی ما ته به دا خبره کې بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها لاړله انها او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته دا خبره وکړه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی په جړا شو چې بی بی عائشه ته خو خوشاله خود دې دې خبره بل مخته وګوره چې څنګه الله پاک په دې خبره ډیر خوشحالیږي چې چا د دو مسلمانانو کور جوړ کو نو ګوره که چا د دو مسلمانانو کور وران کو نو الله پاک د ټول نه زیات ناراضه کیږي په دغه خبره زما رونو یو خبره تا کومه دا واقع مې دې د پاره ویله چې دا زمونږ د ټولو د سپینګیرو د نوجوانانو د سیاسي ګوندونو د علماو د ټولو دا حق جوړیږي چې په دې علاقه کې په دې وطن کې یو مسله یو خبر را پیدا کیږي په هغې کې به چې کومه دی داسې رول او کردار ادا کوو چې هغه چې کومه دی د هغه دو مسلمانانو هغه کور جوړ کړو دې ته به یې نه ګورو چې څنګه وشوه ښه وشوه او قاعده وشوه او انصاف وشوه بې انصافي د ټولو نازیمه خبره دا ده چې د دو مسلمانانو کور جوړ شي لهذا نن الحمدلله الله پاک دې تاسو ټولو لا او چې په دې کې چام خواري کړې ده اجر عظیم دي الله پاک دې له درکړي چې دا کوم سپینګیري نوجوانان راغلي یې زه ستاسو د ټولو شکریا م ادا کوم او سپیشل د هغه خلکو شکریا ادا کوم چې چا چې کومه دی په دې کې کوشش کړی خو زه د دوی دواړو فارقو ته دا یو خبره کوم چې تاسو ډیر بختور او ډیر خوش قسمته وای چې الله پاک تاسو هغه خپل ولی من بحال شوه او د لوی نقصان نه خدای پاک بچ کړلی په دې وجه بچ کړلی چې تاسو دواړو فارقو ګوره صبر مو کو ډیر ناپویه خلک داسې چې هغه بدقسمتی نه صبر ونه شي او نقصان زیات شي لهذا زه دواړو فارغو ته مبارکي ورکوم او زموږ دا دواو دا کوشش دی چې الله پاک دې زموږ په دې علاقو په دې وطن کې څومره طرفګنۍ یا دښمنۍ دي الله پاک دې هغه دغې ساله په خیر او په روغه او په دوستۍ باندې بدلې کړي واخر دعوانا ان الحمد